بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر إله قادر بر. بسم الله الرحمن الرحیم دا شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشحاله او د خبرونې سره اوسئ. قدر من لیدونکو همدا شیبه دینی لارښوونې خبرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. او زموږ د نننۍ خبرونې موضوع ده بهتان، یعنی تور لګول په یو چا باندې. خوشبختانه چې د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره د تل په څیر نن بیا هم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو. قدرمنو لیدونکو، تاسو هم همدا شیبه کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځواب له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. ریحان صاحب، تاسو ته ښه راغلاست. ستړي مو شهر کله راشئ. خوشحاله اوسئ صاحب محترم، مننه کوم. ریحان صاحب، راځو دې ته چې دغه بهتان یا تور لګول خپله دا د شریعت له مخې څنګه تعریفیږي؟ الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، سيرة محترم، تاسو تخبل قران وهمكارانو تورتولو درنو لدنكو منوالو تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. دي اسلام مبارك دين هر حقا شئ اسلامي جامعة باغي خرابيگي، اسلامي اساسات ورباني خرابيگي، اسلامي اصول ورباني خرابيگي، او د انسان او د مسلمان نیک اعمال د سوال لاندې راولي، هغه یې منی ګرځولی دی. یو د هغې د جملې نه بیا ځینې په صغیره ګناهونو باندې پیژني او ځینې په کبیره ګناهونو باندې پیژني. په ګناهو په کبیره ګناهونو کې یو ګناه هغه په یو چا باندې بهتان لګول دی. بهتان لګول اسلام کې د دې وجې نه باندې راغلی دی چې د اسلام هر څه چې یو حکم په چا باندې صادرېږي نو هغه ښکاره وي. طبعا چې کله ښکاره وي د هغې سره شاید موجود وي، دلیل موجود وي، نو بیا په هغه باندې اسلامي او قرآني حکم جاری کیږي. دا چې په یو چا باندې تهمت لګول کیږي، په یو چا باندې بهتان ویلی کیږي، نو دې سره څو نقصانات راځي. لومړنی دا دی چې دغه انسان شخصیت د سوال لاندې راځي. هغه نارینه وي که زنانه وي، د هغې شخصیت د سوال لاندې راځي، د هغې دینداري د سوال لاندې راځي. او کله چې هغه د سوال لاندې راځي نو اسلام د دې وجې نه تهمت کوونکی باید هغه حد قذف وګوري. حد قذف په دې معنی باندې چې هغه اتیا دوری ووهل شي، ځکه چې هغه دروغ ویلی دی. نو کله چې یو حد په اسلام کې یو چا د پاره مقرر شوی وي نو معلومیږي دا چې دا ډېره عظیمه ګناه ده. د دې وجې نه بهتان لګول په یو چا باندې دا منی شوی دی. دوهم قدرمن سیرت صاحب، چې اسلامی اصول دا دی چې یو مسلمان به د بل مسلمان درناوی کوي، یو مسلمان د بل مسلمان دپاره شیشه ده، یو مسلمان د بل مسلمان دپاره بنیاد دی، یو مسلمان د بل مسلمان دپاره امسا ده، یو مسلمان د بل مسلمان دپاره مثال دی، یو مسلمان د بل مسلمان دپاره د تګ لار ده. نو کله چې سړی په یو مسلمان باندې تهمت لګوي، په هغه باندې بهتان لګوي، په هغه باندې دروغ وایي، نو دلته هغه د مسلمانۍ اصلي ټکی چې دی باید د هغه دپاره بنیان ثابت شي، د هغه دپاره سدباب ثابت شي، د هغه دپاره یو ښه ورور ثابت شي، دا ثابت نه شو بلکې یو دښمن ثابت شو. نو د دې وجې نه په ده باندې تهمت یې ولګوه، دی د دروغو لاندې راغی، دی باید جزا وګوري او سزا وګوري. درېیمه وجه یې دا ده چې اسلام مبارک دین حکم کوي چې اله العالمین جل جلاله صبرناک ذات دی. نو تاسې صبر وکړئ که یو مسلمان کې د یو ګناه هم ولید پرده ورباندې واچوه، کوشش وکړه چې هغه مسلمان ته د خیر دعا وکړي او هغه ته نصیحت وکړي چې تر څو پورې هغه د دې نه منی شي. دغه ټولې خبرې چې راغونډې شي د دې خلاصه په دې ټکو کې جوړیږي چې په یو چا بهتان لګول، په یو چا عیب پورې کول، یو چا پسې دروغ ویل، د یو چا د شخصیت سپکاوی کول، د چا دینداري سپکاوی کول، یو څوک په معاشره کې سپک ثابتول، دا د دې انسان په خپل سپکاوي باندې دلالت کوي. اسلام په شدیدو الفاظو کې قرآن کریم د دې نه منع کړی ده. شارع د اسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی چې په مسلمان باندې به څوک بهتان نه لګوي. مننه ریحان صاحب، راځو دې ته چې آیا بهتان، تهمت، تور دا هم ډولونه لري لکه مطلق حرام، مکرو، جواز ته نږدې، داسې هم پکې شته؟ نه، چونکې بهتان لکه څنګه چې د خپل ټکي نه معلومیږي چې په یو چا باندې بهتان لګولی، ځکه هغه ثبوت ته نشي رسولی سړی. کله چې ثبوت ته نشي رسولی نو دا بهتان په کټګورۍ کې راځي. د دې نه وړاندې چې سړی بهتان ته راځي، وګوره اسلام غیبت معنی ګرځولی دی. دا غیبت
اخیری ټکی د غیبت په بوختان باندې تمامېږي. یو سړی چپسې غیبت کوي، بله، بلاخره په غیبت کې د هغه د خولې نه داسې یوه خبره وځي چې هغې نه بهتان جوړېږي. کله چې د نه بهتان جوړېږي اسلام دا معنې ګرځولی، نو مکروه نه بلکې په هر حالت کې بهتان وي، شپه وي ورځ وي، په هر حالت کې وي. سړی وړکی بهتان ګڼي که غټې ګڼي، خو د هغه انسان شخصیت ورباندې خرابېږي، داغداره کېږي ورباندې. بهتان ګناه کبیره ده او اسلام د دې نه په مطلق ډول باندې. ریحان صاحب، د غیبت نه تاسو اشاره وکړه، ته مې اشاره وکړه، راځو غیبت ته. خپل منځ کې د بهتان او د ده په منځ کې فرق څومره دی؟ ځکه هر وخت د یو چا غیبت کېږي همدغه وخت کې بهتانونه هم پرې ور اضافه کېږي. غیبت دې ته ویلی کېږي چې په یو مسلمان کې یو کار شته دی او په شی ورپسې یو سړی وایي، بله، دې ته وایي غیبت. بهتان دې ته وایي چې پکې نشته او ورپسې یې وایي. اوس یو سړی دی، بله، خدای مکه زانی دی، یو څوک د هغه د زنا ثبوت نه لري چې د ثبوت وړاندې کړي، بله، فقهاء چې ټاکلي کلمې الف المکحله یا قرآن کریم کې راځي ولا تقربوا الزنا، بیا د هغې لاندې اصول دي معلوم دي، سورت نور کې په واضح ډول سره ویلی شوي دي. بجای دې چې دغه سړي ته نصیحت وکړي، بجای دې چې هغه ښې لارې ته راوبلي، بجای دې چې هغه محکمه شي او د ثبوت وړاندې کړي، پس یې شی هغه پسې وایي، بله، ممکن هغه نه وي، هغې کې دا عمل موجود نه وي، نو دغې ته علما بهتان وایي، دې ته شریعت بهتان وایي، ځکه دا یې په ثبوت باندې نشي رسولی. تاسې وګورئ، د مؤمنانو خوږه مور حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها، زمونږ استاد ګرانه مور بیبي، کله چې واقع راځي، بله، زه نه غواړم چې هغې واقعې ته اشاره وکړم، خو په مختصر الفاظو باندې باید داسې ووایم چې قرآن کریم په لسو آیتونو باندې په یوه مستقله رکوع باندې، بله، د هغې پاک دمني ثابتوي او هغه خلک خپله سزا ګوري. د همدې نه معلومېږي دا چې د یو مسلمان سپکاوی کول، یو مسلمان پسې هغه څه ویل چې په هغه کې موجود نه وي، دې ته وایي بهتان. بله، او د دې ثبوت وړاندې کول دا د محکمې کار دی. کله ناکله یو سړی په یو چا باندې الزام لګوي، یو سړی په چا باندې توان وایي، بد ورباندې مخامخ وایي، ولو که هغه په هره کټګوري کې وي، سیاسي وي، په عامه اصطلاح د حجرو د ناستو د ولاړو د چمن خبره وي، خو د هغې سپیناوی چې دی دا ډېر مهم دی. دا سړی بیا په بخښنه نه خلاصېږي، هغه صورت کې به دی په بخښنه باندې خلاصېږي چې دی سزا وګوري، او کله چې دی سزا وګوري، کومه سزا چې ورته اسلام ټاکلې ده، بیا به دا سړی خلاصېږي. تاسې وګورئ، دا ملک دی بهتانونه وران کړی دی، بله، که ډېر پاک وګرځېدلې هم خلک درپسې بهتان وایي، که ډېر غریب وګرځېدلې هم خلک درپسې بهتان وایي، بله، که متوسط وګرځېدلې هم خلک درپسې بهتان وایي. په هېڅ حالت کې یو سړی به زړه چاودلی وي، لاس به پولی شوی وي، خواري به یې کړې وي، پیسې به یې ګټلې وي، یو بل سړی به وایي دا خو دی دینه پیدا کړې، دینه پیدا کړې، دینه پیدا کړې، خوله کې به یې نسوار اچولي، یو ځای کې به ناست وي، چای به ورته پروت وي، بس درسته ورځ به پردې سپکاوی کوي، بله، که یو بهتان کوونکی چا ونیوه او هغه ته یې د بهتان سزا ورکړه، بل سړی به په چا بهتان نه لګوي. عمده وجه ده چې معاشره ولې په خراب طرف ته روانه، بله، ټول خلک په خلکو بدګمانه دي. دا بدګماني ولې پیدا شوې؟ سیره صاحب، بدګماني د همدې وجه نه پیدا شوې ده چې خلک په خلکو تهمتونه لګوي، بیا سپیناوی نشي کولی، او حکومت هغه چا ته سزا نه ورکوي چا بهتان لګوي. ریحان صاحب، خټې کې ته مو اشاره وکړه، دا چې په حجرو کې یا په مجلسونو کې یا تاسو چمنونو ته اشاره وکړه چې خلک ناستی، ډېری په دغه وخت کې څوک چې بحثونه کوي په پاک لمنو ښځو باندې هم تورونه لګوي، جرم یې څومره دی؟ جرم یې عظیم جرم دی، لویه ګناه ده، بل غټه ګناه ده، او تر هغې پورې چې د انسان اتیا دوری وهل شوی نه وي، تر هغې پورې دا ګناه ده نه معاف کېږي. دا ګناه به د سره قبر ته هم ځي او په همدې ګناه باندې به د جهنم ته ځي. خو که د اتیا لرګي ورباندې دلته په دنیا کې وخوړل او خلکو ته یې دا وویل چې ما په دې پاک لمنې ښځې باندې تهمت لګولی و، په دې پاک سړي مې تهمت لګولی و، دروغ مې ویلي و، او دا دی ما یې حد ولیده، نو بیا به الله العالمین جل جلاله ورته بخښنه کوي. او که چېرته دا نه وي لیدلی، نو دته بخښنه نه کېږي، په قبر کې به هم دی په عذاب وي، و آخرت کې به هم دی په عذاب وي. نو چې یو چاته اتیا لرګي شریعت مقرر کړی وي، معلومېږي دا چې دا ډېره لویه ګناه ده. په ټولو خلکو باندې مې غږ دا دی چې په چا باندې بهتانونه مه تړئ. جناب سیرت صاحب، اجتماعي صفحې چې وګورئ، څوک چې ورته لاسرسی لري، یو سړی به په املا او په انشا نه پوهېږي، لیکل به صحیح نه شي کولی، خو سپکاوی به د خلکو کوي، کنځا به کوي، ورپسې سپک او بد رد به ورپسې لیکي. نو تا د خپل ضمیر نه ملامتوي چې ته داسې لیکل کوې، ته بیا یو شی ثبوت ته نشي رسولی او ته بیا په خلکو باندې دغسې الزامات لګوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د دوو کسانو ترمنځ جرګه راځي، نبی کریم علیه السلام د دواړو په منځ کې فیصله چې کوي، د یو په حق کې کوي، چا چې ډېرې چغې والې، عقای نامدار
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې کتا زدو ککړی ما ورځ د آخرت را روانه ده قیامت را روان دی یوم الدین را روان دی الہ العالمین جل جلاله به فیصله کوي او بیا به تا ټیټی سترګې نیولې وي. معلومیږي دا چې حتی په فیصله کې احتیاط پکار دی. د یو سړي په تیزوالي د یو سړي په واسطه د یو سړي په دغه باندې به سړی باید تیر نه وځي تر څو پورې سړی حقیقت ته نه وي رسېدلی. همدا وجه ده چې دښمنۍ ولې ورځ په ورځ ډېرېږي، جنګونه ولې ورځ په ورځ ډېرېږي، تربګنۍ ولې ورځ په ورځ ډېرېږي. یوازینی علت د خلکو د لریوالي سیرت صاحب همدا دی چې بهتان او غیبت په عام ډول باندې خلک داسې استعمالوي، داسې استعمالوي لکه څنګه چې خلک مالګ او بوره استعمالوي. یعنی ژوند چې څنګه د مالګې او د بورې نه بغیر د دې خلکو نه تیریږي، دغسې د دې خلکو ژوند د غیبت نه او د بهتان نه بغیر نه تیریږي. تهمت لګول، غیبت کول، دروغ ویل، په خلکو الزام لګول، حتی ځینې مولیان چې د علم په جامه کې ځانونه پټ کړي دي په ممبر باندې به ناست وي، په ممبر باندې به ولاړ وي، په اجتماعي رسنیو کې به لیکل کوي، تلویزیونونو ته به ځي، رادیوګانو ته به ځي، درسته ورځ د خلکو سپکاوی کوي، خلک بې ځایه کافران کوي، کتلی نه وي، د هغې عقیده یې نه وي مطالعه کړې، د هغې شخصیت یې نه وي مطالعه کړی، بس یو څه چې په خوله ورځي ورپسې وایي. عوام پرېږده سیرت صاحب، قدرمن سیرت صاحب، عوام پرېږده، باور په خدای وکړي. زه چې خواصو ته ګورم، زه چې خواصو ته ګورم، زه وایم چې الهي څه به کېږي، رب ذوالجلاله څه به کېږي. دا خلک په کوم طرف روان دي؟ مونځ به کوي، اودس به کوي، اذان به کوي، اول سب ته به زور لګوي، تسبیح به اړوي، عمرې به کړي، حجونه به کوي، صدقې به ورکوي، او درسته ورځ به په خلکو بهتانونه لګوي، درسته ورځ به غیبت کوي. جومات کې چې سلام وګرځي غیبت دی، پوجده کې چې کینی غیبت دی، جنازه کې چې کینی غیبت دی، جنازې ته چې ولاړ سي غیبت دی، ادیرې ته چې ولاړ سي غیبت دی، ختم ته چې ولاړ سي غیبت دی. بس بغیر د غیبت یې بل کار نشته دی. حتی په خلکو د کفر ټاپې لګوي، حتی په خلکو د ارتداد ټاپې لګوي، حتی په خلکو باندې سپک وایي، حتی خلک د اسلام د دایرې نه وباسي. حالانکه نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبيحتنا فله ذمه من ذمم الاسلام. دې ته به نه ګوري. یاره زما په فکر به دا داسې نو ستا به فکر شي پیلې صوبې ته چې زما په فکر دا پلانې سړی داسې دی، نو ته خو فکر لرې نه؟ که تا فکر درلودی دروغ به دې نه ویلې. ته خو فکر نه لرې، ته خو د فکر نه خلاصې، ته خو د عقل نه خلاصې. زما په فکر باندې دا سړی راته داسې ښکاري، نو ستا په فکر باندې دا سړی درته داسې ښکاري په خپله باندې ښه نه. معلومیږي دا چې کله موږ د قرآن کریم په دوو مهمو نسخو باندې او د نبی کریم علیه الصلاة والسلام په دوو مهمو نسخو باندې، د صحابه کرامو په دوو مهمو نسخو باندې چې د غیبت نه او د بهتان نه ځان ساتل دي عمل وکړو، نظام به جوړ. من رحم صاحب اړیکه لرو، ورځو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. علیکم السلام ورور، ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. زما مولوی صاحب پوښتنه کاوه چې زما مور قرآن شریف نه دی ویلی، خو دا قرآن شریف چې داسې د مخې نه څوک ویا لاس پې تېر کړي او ګوري ورته، دا څنګه څوک ویا ښه دی او څوک ویا ګناه لري؟ او یوه دا یوه بله پوښتنه مولوی صاحب، نه دا سینجا په کاغه تشناب سره کېږي او که نه؟ ښه، بله پوښتنه خو نه لري؟ نه مولوی صاحب. بله خپرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته مخه ریحان صاحب، په ټولنه کې یو بل عادت هم د خلکو ډېر شوی دی چې مثال یو مشکل منځته راځي د یو چا په اړه، بل دا فکر کوي چې ولا زما شک دی چې دا کار دی فلانکي کړی، حتی د هغه د ژوند او د مرګ فیصله هغه په شک باندې کوي. دغسې خلکو ته شریعت څه لارښوونه کوي؟ دا باید فورا ونیول شي، د قانون منګولو ته وسپارل شي. ای کاش چې قانون حاکم وي، ای کاش چې قرآن کریم حاکم وي، ای کاش چې په قرآن کریم باندې زمونږ خلک پوهېدلی، ای کاش چې زمونږ وزیران، زمونږ کابینه، زمونږ رئیس جمهور او ورسره خوا کې دا تپړک مپړک چې ناست دي، دا د ارګ دسترخوان چې ټیکه کړی دی، کاشکې په قرآن کریم باندې پوهېدلی او دوی قرآن کریم حاکم ګرځولی وی، هیڅ چا ته به بل ضرورت نه وی. قرآن کریم ډیر په سپینو الفاظو کې وایي، خو چې سړی قرآن کریم ته ګونډه ماته کړي او په قرآن کریم باندې پوه شي. قرآن کریم د داسې سړي په رابطه باندې وایي چې دا باید ونیول شي او ده ته سزا ورکړی شي، ځکه د یو چا د ژوند او د یو چا د مرګ فیصله ده، د یو چا ژوند په خطر کې اچول دي. دی وایي یاره زما په ده باندې شک راځي، بس دی هملته یوه خبره وکړي، بیا چې کله ورته وایي چې راځه که نه، دا اوس ثبوت ته راوله، وایي تاسې په ګپ باندې هم نه پوهېږئ. نو تا ته چا ویل چې ته په داسې خبرو کې ګپ لګوه، ډوډۍ په دې باندې ازمې، چېرته سپینې او سرې ملۍ دې اغوستې، هغه دې سړی ډوډۍ سره خوړلې، هغه اوس په دې باندې ازمې چې پردی شخصیت د سوال لاندې راولې، پردی علمیت د سوال لاندې راولې، پردی زندګي د سوال لاندې راولې. زما په خپلو ټولو ګرانو لیدونکو باندې چې شمشاد نړیوال تلویزیون ګوري او اسلامي برنامه تعقیبوي، ګرانو لیدونکو عمل وکړئ، په دې ته عملي جامه ور واغوندئ.
نه زه د دې دپاره او نه سیرت صاحب د دې دپاره او نه دا تلویزیون والا د دې دپاره چې دا ټایم مصروف ساتي، بلکې د ستاسو د آینده دپاره زړه مو در باندې خوږیږي، په جامعه هم زړه خوږیږي، په تاسو هم زړه خوږیږي. د داسې خبرو نه ځان ساتئ. مسلمان ته وایه چې ته دا ثبوت ته رسولی نه شي. بله، کوشش وکړه، داسې مه وایه، الله نه وډار شه، اتق الله. بله، یو صحابي ته څوک راغی، ورته وویل اغلامې شوې، هغه ویل چا بکړي ګوا لرې؟ ویل یاله په دې پلاني قسمې شک دی، او اتق الله، الله نه وډار شه، الله نه وډار شه. په کوم دلیل یې وایه؟ هغه نن لسمه ورځ ده په کور کې نشته، هغه په سفر وتی دی، او تور باندې راځي، د غلا تومت ور باندې لګي. ته وایه د غلا کړې ده، یاره دا شک په دې پلاني باندې راځي، یاره دا شک په دې پلاني باندې راځي. دا جامع ولې خراب طرف ته تللې سیره صاحب؟ محترم، یو طرف ته خواص په دې مشکل کې دي چې درسته ورځ غیبت کوي. که ته پوښتنه ته وکړې چې پلاني عالم ته څه خبر وکړه، وایه خو عالم نه دی، هغه عالم نه دی، هغه علم نه دی کړی، هغه علم نه دی کړی. ورته وایه پلاني سپین ږیري دسي ویلې، هغه پیتاوي ته ږیره سپینه کړې. ورته وایه پلاني ځوان دسي ویلې، مړه ځوان په څه باندې خبر دی؟ دی وایي که یم او که نه یم، همدا زه یم، حالانکه داسې نه ده. یو طرف ته دا، بل طرف ته کوډګر جادوګر، هغه په په بازارونو کې ناست دي، خلک ور روان دي، په تا تعویز شوی دی، تعویز به چا کړی؟ دا پلانې ښځې در باندې کړی دی. د ښځې نوم وایه، نوم خو یې نه راځي، خو قد نه لوړه ده، رنګ نه توره ده، او غټې غټې خپې دي. نو دا خو طبعا په دې خپلوانو کې داسې ښځه پیدا کېږي چې رنګ نه هم توره، قد نه هم لوړه، خپې هم غټې. چې دا دې ورته ویلې، هغه وایي پلانې په ما تعویزونه کړي دي، مېړه ته راشي. د دې نه دښمني جوړېږي. ولې؟ د قرآن حکم د خپو لاندې شو، ولې حدیث د خپو لاندې شو، ولې اسلامي اصول د خپو لاندې شو. عرض دا دی چې شک پسې د چا لاړ نه شي سړی. ان بعد الظن اثم، اله العالمین جل جلاله فرمایي چې ګمانونه ګناه ده، ګمان مه کوئ په چا باندې، غیبت مه کوئ د چا. آیا تاسو په دې خوشحالېږئ چې د یو چا غوښه وخورئ؟ ایاکل لحم اخیه مایتا فکرتم، د چا غوښه وخورئ؟ نبی کریم علیه الصلاة والسلام روایت، صحابه کرام ناستی، اقای نامدار ورته وایي غاښونو کې خلال وکړي، هغه وایي موږ غوښه خوړل پرې دلیدلې مو نه ده، وایي تاسو د چا غیبت کړی، د هغه غوښه ستاسې په غاښونو کې نښتې ده. ښځې غیبت کوي، مشران غیبت کوي، خلک غیبتونه کوي، وکیل صاحبان غیبتونه کوي، وزیر صاحبان غیبتونه کوي، ټول خلک بغیر د غیبت بل کار نشته کوري. اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، اله العالمین جل جلاله فرمایي چې تاسو ته فاسق راغی، خبره درته راوړه، تبین وکړئ. معلومیږي دا چې څوک دا خبرې رسوي، آلریډي د فاسق ویلی شوی دی، یعنی د خبرو وړل راوړل دا فاسق کوي. فسق دا یو فسق دی، فاسق دا کار کوي. کله چې راوړو ښه تبین پکې وکړه، که د تبین پکې ونه کړه، مشکل سره به مخامخ. نو که سړی د قرآن کریم په همدې ټکو عملو کې مشکل نشته، فاسق راشي، تبین وکړي، بیا به مشکل نه پیدا کړي. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم قاری صاحب محترم، تاسو او مولای صاحب محترم ریحان صاحب ته سلامونه کوم. علیکم السلام، ته هم ستړی مشه ورو، مهرباني ورو، پوښتنه وکړه. مولای صاحب محترم نه دا پوښتنه کوم چې سړی یې سود کړی، یې نورې آرامې ګټې کړي، او نور داسې دغه په د دې باره کښې څه نه تپوس کوم، او هغې نه بیا توبه وکړه، بیا ورته سره دا پیسې کمې چې دغه ارامې پیسې چې ده په سود باندې ګټلي، او دا ورسره بیا پرتې او توبه یې ایستلي، او بیا دې ته هم دغه پیسې توبه ایستلي، نور غلطي نه کوي، خو دا پیسې خوري او مصرفوي او ښه بده پې کوي. مولای صاحب نه دا تپوس کوم چې دا بیا څه حساب کېږي د دې پیسو؟ سمه ده، خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه مهرباني. مولای صاحب محترم نه بس همدا پوښتنه کوم، او روغ جوړ اوسئ، خوشحاله اوسئ. السلام علیکم. مننه ورور، خپرونه ګوره ریحان صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکړئ مخته مخه. ریحان صاحب راځو، تاسو د دروغ خبره وکړه چې هغه څوک چې په چا باندې تهمتونه لګوي، که اسلامي حکومت نه وي مثال، او په هغه وخت کې یو چا باندې ثابته شي چې د تور بهتان تهمت لګولی دی، څه به کېږي؟ څه باید ورسره وشي دغسې شخص سره؟ چونکې د حدودو جاری کول دا د حکومت کار دی، حکومت باید دا حد جاری کړي. هغه وخت کې چې یو حکومت پورې اسلامي نوم وي، او په اسلامي ملک او په مسلمانانو باندې حکومت کوي، باید لازمي ده د هغې دپاره اړینه ده چې قرآن کریم احکامات به جاری کوي. ومن لم يحكم بما انزل الله، څوک چې د خدای په رالیږل شوي قرآن کریم فیصلې نه کوي، دا فاسقین دي، دا ظالمین دي، او دا کافرین. که یو څوک په داسې مملکت کې اوسېږي چې هلته نظام اسلامي نه وي، زما دې خبرې ته ما وویلې چې مسلمانان مسلمان حکومت په دې پټ دی چې دا به کوي، دا خو د اسلامي دولت بله خبره ده، خو دوی به کوي. یو سړی په غیر مسلم ملک کې دی، او دغسې پېښه ورسره وشوه، داسې پېښه وشوه، باید ورته ووایي چې زما قانون دغه دی،
خو تاسو چې هر قانون لري دې سړي ته سزا ورکړي، که یې سزا ورته ورکړه هغې خلکو د خپل قانون مطابق، خو ډېره ښه ده که یې سزا ورته ورنکړه بیا دی کولی شي صبر نه کار واخلي، استقامت نه، الله العالمین جل جلاله ته وسپاري، ځکه بله لاره هلته دی نه لري. که دی په خپله باندې حرکت کوي دی د نورو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ کېږي، د دې وجه نه دی به قانون په لاس کې ناست کې صبر به کوي، الله العالمین جل جلاله ډېر ښه بدله اخیستونکی. ریحان صاحب دې کې خو شک نشته چې په یو چا تور بهتان لګول آخرت کې به حتماً د سزا دا ګوري. په دنیا کې ټولنې ته کومې ستونزې پیدا کولی شي؟ ټولنه بدبختۍ طرف ته وړي، ځانځاني پکې راولي، خپلولۍ رشتې ختموي، نکاحونه د سوال لاندې راولي، خپلولۍ د سوال لاندې راولي، اجتماعي اړیکې پرې کوي، او بالاخره خودخواهۍ طرف ته ځي دا جامعه. هر سړی به بیا په چا باندې اعتبار نه کوي، هر سړی به په خپل ځان باندې دغه کوي، وسیا به کوي، بل سړي ته به سړی نور نږدې کېږي، نو به د هغه په خبره باندې عمل کوي. د دې لپاره ضروري دا ده چې چونکې اجتماعي اضرار هم ډېر لري، د قرآن هر یو حکم چې ماتېږي اجتماع ورسره خرابېږي. د دې وجه نه چا که دا عمل کړی وي باید په جدي توګه توبه وباسي، بخښنه وغواړي د خلکو نه او یو ښه زندګي. مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دی. ورځو دمېو ته قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو، بیا هم چېرته مزئ له خپرونې سره اوسئ. بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر إله قادر بر. خوږو لیدونکو بیا هم خپرونې ته ښه راغلئ. قدرمنو لیدونکو همدا شیبه د دیني لارښوونې خپرونه د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. کولی شئ همدا شیبه نیغ په نیغه د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځواب له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وروره ستړی مه شئ، ستا غږ راځي. څوک له کوم ځایه؟ مهرباني عمران خانه. دغه د دې په اړه معلومات غواړی چې مینځ کې چې چا پیسې واخیستې؟ نو دغه خبره دا چې یو هلک ځي شی په کلي کې یو جلۍ وتې سولی کلي نه په هغې پوه شوم. خو ستا پوښتنه دا وه چې هلک یې مړ که، ځکه چې د ده خور یې تښتولې وه. تاسو ویل چې په پیسو باندې پیسې ورکړې منځګړي ته، د منځګړي په هکله پوښتنه خو نه لرئ چې هغه پیسې هغه ته څنګه دي؟ سمه ده وروره، ستا پوښتنه عمران خانه مونږ واخیسته، خپرونه ګوره. همدا اوس به درته ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مننه مخکې تم خه ریحان صاحب، د دې ورور نه به شروع کړو. مهرباني. مننه کوم د ګران ورور نه. ګوره، د یو چا حیات سپک کتل یا د یو چا حیا لوټ کول، د هغې عزت لوټ کول، دا په اسلام کې منع دي. دا ځینې خلک چې ځان ته د ښځو د حقوقو مدافعین وایي، هغې وایي که ښځه د کوره وتښتېدله دا د هغې خپله خوښه ده. دا د خوښې خبر نه ده. کم مولای چې نکاح وتړله، کمه جلۍ چې تښتېدلې وه د کوره، یو هلک سره تښتېدلې وه، کم مولای چې نکاح وتړله، هغه ملا مور سره سزا باید وګوري. څوک چې د هغې په منځ کې منډې وایي، چا چې په موټر کې وړي، چا چې ورته لاره ګودر صحیح کړی دی، هغه مور سره په دې سزا کې شریک دي. فلهذا ښه خبر دا دی، یو څوک د چا لور خور کوي په عزت په درناوی باندې وکړي، او کله چې دغسې پېښه منځته راځي د دې لپاره حکومت مکلف دی، قاضي په دې مکلف دی که چېرته زنا صورت نیولی و، نو خو په دواړو باندې بیا د درو حکم جاری کېږي. خو دا به محکمه کوي، سارۍ محکمه نه بلکې شرعي محکمه به کوي، او ټول جوانب اړخونه به څېړل کېږي، هغه اصول به ورته برابرېږي. که چېرته زنا صورت نه ونولی، قاضي په دې کې مخیر دی چې څونه قید ورته ورکوي، څه چې کوي قاضي کولی شي. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. بله، ستاسو غږ راځي سي، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب، بنا خبرې کوم د کاتینا څخه. مولوی صاحب، غوښتم مې چې زه تاسو وکړم د تاسو نه. زما مېړه 15 کاله کېږي چې ما سره یې واده کړی، ما سره یوه میاشت تېره کړې. مېړه مې خپله په دوبۍ کې کاروبار دی، او اوس دا څلور میاشتې کېږي چې ده واده کړی دی. که نه غوښتم مې چې د دې په باره کې ما ته تاسو یوه مشوره راکړئ. هغه ما ته طلاق هم نه راکوي او واده هم کړی دی. اوس یې بل واده کړی؟
نه ګران، هغه داسې نه چې زه بل واده کوم، هغه م ورته ویلي وو چې تاسو ته طلاق در کوم، زه څلور میاشتې کېږي هغه واده کړی وم، ته طلاق نه درکوي. سمه ده خورې، ستاسو پوښتنه مو واسته. خپرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکړئ. مخې ته مخه ریحان صاحب، مهرباني دې خور. دا ډېر لوی ظلم دی چې یو څوک په نکاح کې خپل راولي، د نکاح قد وتړل شي او بیا ښځه پرېږدي، او ښځه بیا نه طلاقوي نه یې ښځه کوي. ډېر خلک داسې شته دی چې ځان ته یو څه وایم او بیا ښځې حقوق نه پېژني، یا په اروپا کې وي، یا په آسیا کې وي، یا په عربي ممالکو کې وي، هلته ښځې دلته پرېښې وي، نه ورته ټلیفون کوي، نه ورته مصرف رالیږي، نه ورته خرچه رالیږي. د دغسې خویندو برخلیک، یا د دې خور چې دا وایي چې 15 کاله کېږي چې بیا بېرته، خو طبعا دا یې نه خوښېږي، یا دا کور نه دی خوښ، دا واده باندې دی راضي نه دی، باید اول نه پې فکر کړی وی چې نه، باید ستا ژوند تبانه کې، ستا زندگی تبانه کې، مهر دې حق دی چې څونه مهر درته ټاکل شوی باید درې کې، درته د مهر نه علاوه ستا خرچه د 15 کال ورباندې حق دی، باید هم درته ټوله درکړي، او د هغې نه بعد تا ته طلاق درکړي. که بیا دې طلاق نه درکوي، ظلم در سره کوي، زیاتی در سره کوي، باید محکمې ته مراجعه وکړي، سترې محکمې ته مراجعه وکړي چې هغې ده پسې جلب ولېږي، او که بیا حاضر نه شو، قاضي په خپله باندې کولی شي ستا او د هغه په منځ کې تفریق راولي، خو په هغه صورت کې چې ستا حقوق لاسته راوړلی شي. زه په پلارانو باندې یو غږ کوم، سیرت صاحب، په پلارو په مور باندې غږ کوم چې ستا زوی دغو نه نه دی چې دا د خپلې ښځې حقوق په ځای کې، د زوی ته دې واده مه کوه، مه وریجې خرچه کوه، مه په خپله باندې ګډاګانې کوه، مه ورته منډې وهه، ځکه زوی دې وګوره چې زوی دې زوی دی که په نوم باندې زوی دی، بیا د هغې نه بعد ورته پردی خور لور راواده وی. هر یوه ښځه چې مېړه یې حقوق نه شي ورکولی، نه شي پوره کولی، کولی شي محکمې ته مراجعه وکړي او خپل برخلیک معلوم. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، زه بخیر. ورور ته هم ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. بالکل نه بخی. قرآن کریم کې په واضح ډول باندې الله العالمین فرمایي چې څوک یو مسلمان مړ کې دی به ټول عمر په جهنم کې پروت وي. د مسلمان وژل او بیا لکه تا چې ویلې، د اجرتي قاتلان دا د نه د پیاز سر دی، نه د پیاز بیخ دی، دی چې د اجرتي قتلونه کوي، د خلکو نه پیسې اخلي، دا خو بیخي په عمر باندې نه بخل کېږي. الا د بخلي صورت یې څه دی؟ د بخنې صورت یې دا دی چې هغه خلک ورته بخنه وکړي، دی ورته دیت ورکړي، دی دیت ورکړي، هغه ورته بخنه وکړي، بیا ممکن الله العالمین یې وبخي. او که چیرې دیت یې نه وي ورکړی، قتل یې په پیسو باندې کړی دی، او سړی هم بېخو بېبد وژلی دی، الله العالمین جل جلاله به د ټول عمر په جهنم کې اچوي. دا هغه سړی دی، دا هغه مسلمان دی چې ټول عمر به د کافرانو سره په جهنم کې پروت وي، چې مسلمانان یې وژلي دي، مسلمان یې مړ کړی دی، او د مسلمان بچي یتیمان کړی دی. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم وروره ثقیر مولوی صاحب، څنګه یې؟ خیر. علیکم السلام، ته هم ستړی مشه وروره، مهرباني پوښتنه وکړئ. زه غواړم خو د دې برخه پوهېږي مولوی صاحب نه مې دا تپوس کول، دا د جمعې د ورځې دا دوه رکعته دا هغه واجب تړل کېږي که فرض تړل کېږي؟ دا کوم دوه رکعته دغه په جمعه کې کېږي؟ هو، جمعه کې کېږي. سمه ده، بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه، دا یو ځای لزه تلم، دا یو درې ورځې مخکې قندار ته، ښه، هلته ما ته وویل دا واجب، موږ هم فرض تړو، هغه راته وویل دا نه نه فرض نه دی، واجب دی. مولوی صاحب نه تپوس کوم، پوهېږي دا ماله لږ تفصیل سره خبرې راته وکړي. سمه ده، خپرونه ګوره، مولوی صاحب په تفصیل سره درته معلومات درکړي. مخې ته مخه ریحان صاحب راځو. لومړی اړیکه چې نیولې وه عنایت الله، او دې پوښتنه دا وه چې مور مې وایي قرآن کریم لوستلی نه شي، ویلی نه دی، خو دغه خوند ورکوي چې قرآن کریم راواړوي او په هغې حروفو باندې ګوتې تېرې کړي، اجر لري که نه؟ قرآن کریم راغستل، غوی کې ایښودل، لاس کې راغستل، ښکلول، ورته کتل، خدمت کول، دا ټول ثواب دی، دا ټول اجر دی، دا ټوله مینه ده، دا اخلاص دی، الله العالمین په دې اجر ورکوي. خو د دې ټولو سره سره زده کول یې ډېر مهم دی. نو ستا مورجانې ته الله پاک اجر ورکوي په کتلو وي، په راغستلو وي، په لاس کش کولو وي، خو که دوه ټکي ورسره یاد کړي بیخي به لا ښه وي، او الله العالمین جل جلاله به ورته ټول قرآن کریم یاد کړي. او په قبر کې چې کله انسان مړ شي، نو نور عمل دغه قطوي، خو که چیرته چا قرآن کریم شروع کړی وي، نیمه کې ترې پاتې وي، الله فرشتې مقرروي قبر ته ورځي او باقي قرآن کریم ورته ښیي. نو که یو څوک د عمر نه ډېر وي او قرآن کریم شروع کړي، په نیمه کې ترې پاتې شي او وفات شو، هغه ورته بیا په قبر کې یادول کېږي. نو د ښه خبره ده چې قرآن کریم ته ګوري، بیا یو ټکی ورسره هم یادوي. مننه ریحان صاحب، راځو عنایت الله ورور پوښتنه بله دا وه. په کاغذ تشناب باندې استنجا کول؟ بالکل، کاغذ تشناب باندې استنجا کېږي، په دې کې هېڅ شک نشته دی، خو
چې ورسره په اوبو باندې وشي دا افضله طریقه ده، بهترینه طریقه ده. د قبا خلق یوازینی د هغې د خوالی صفت چې قرآن کریم کې راځي وجه دا وه چې هغې به د لوټو نه بعد استنجا په اوبو باندې کوله. صلاح الدین نور اړیکه نیولې وه له کونړ ولایت او پوښتنه داسې وه ریحان صاحب، وایي که څوک د حرامو لارو نه پیسې پیدا کړي، ښې ډېرې ځان سره جمع کړي، بیا توبه وباسي له حرامو کولو نه او همدغه پیسې خوري، آیا توبه صحیح ده؟ توبه صحیح ده خو د حرامو نه کولو، چې حرام نور نه کوي، د حرامو خوړلو توبه یې نه ده صحیح تر هغې پورې چې دی حرام خوري. حرام باندې چې کوم مال ګټل شوی د خلکو نه په ظلم یا په سود باندې، دا باید په هغه خلکو باندې وسپارلی شي. د هغې نه بعد بیا خپل چې کومې حلالې پیسې دي هماغه به خوري، بیا مشکل نه لري. مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام مولای صاحب، ښه جوړې پخیرې؟ خوشحاله اوسې، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې پوښتنه مې دا ده مولای صاحب، مال دا سبق چې وایه دا په ټیټ آواز وایمه، دا خو به ګناه نه لري. سبق د قرآن کریم چې وایي؟ دا قرآن کریم تلاوت چې کوي. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه بله څه پوښتنه نه لرم. مننه. خپرونه ګوره ریحان صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخته مخه. ریحان صاحب راځو، بعضې خلک داسې شته د هغې ورور پوښتنه کې به لږ پاتې شو تر څو ښه واضح شي. ښه پوهېږي چې حرام کوي، په حرامو اخته دی، د حرامو کاروبار کوي، مثال کاروبار یې حرام دی، خو وایي چې یره یو پنځه کاله نور کوم بیا توبه وباسم، پنځه کاله نور کوم بیا توبه وباسم، تر څو هغه خپل ټارګټ چې د ځان سره کومې پیسې ټاکلي ذهن کې، تر څو هغه پوره کړي بیا توبه وباسي. څه کړی دغه توبه؟ د پنځه کاله د زندګۍ قواله ده ته چا ورکړې ده چې پنځه کاله به ته ژوندی؟ دا خو هسې ویمو دوهم فی طغیانهم یعمهون، یو یا خپل ځان ته خپل زړه په خپله خوشحالول دي، خپل زړه په خپله خوشحالول دي. داسې امکان نه لري که ځان ته پنځه کاله او څلور کاله یا د پیسو یو ټارګټ دي چېرې څه محترم، دا یې لا عظیمه ګناه ده، دا یې لا لویه ګناه ده. ځان دپاره لا په جهنم کې ښکلی بهترین ځای ځان ته جوړوي. ښه خبره هم دا ده چې التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبه وباسي، د حرام مال نه ځان وساتي او حرام مال واخلي. چا کمې پیسې ګټلې، چانه په حرام رشوتونه چانه اغېستی دي، سود یې د چانه کړی دی، په زور یې د چانه ذهنه لاندې کړي، هغه په خلکو وسپاري، باقي توبه وباسي او سم صحیح مسلمان د ځان نه جوړ. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. علیکم السلام ورور، ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. خیر سلامت شه. دغه زعفران مولای صاحب آرام دي که نه؟ څه شی؟ زعفران پچیکې؟ هو پچیکې آرام دي که نه؟ ښه، یعنی چای کې د څکلو لپاره؟ هو. ښه، بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه. خیر اوسېږې. خپرونه ګوره، ریحان صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخې ته مخه. کور مو ده ریحان صاحب. راځو عبدالله ورو پوښتنې ته. دی ویل چې د جمعې ورځې دغه دوه رکعته چې کوم په جماعت سره کېږي، ویل چې کندهار ته تللی وم، هلته راته چا ویل واجب دی او دلته خلک وایي چې فرض دی. مهرباني تفصیل هم دا دی او اجمال هم دا دی چې فرض دی. وایي تفصیلي جواب راکړئ. نو ګرانه، تفصیل هم دا دی او اجمال هم دا دی چې فرض دی. حکم ورور چې ویل واجب دی، خطا شوی دی. هغه د واړه اختر د لوی اختر ګمان کړی. د جمعې دوه رکعته امام پسې چې کېږي دا فرض دی. نګینې پوښتنه دا وه، سبق وایم یعنی تلاوت نه هدف و په ټیټ اوازې وایم و اجر کې خو به کمی نه راځي؟ نه نه، بیخي ښه خبره ده، هېڅ ستونزه نه لري، تلاوت کول مهم دی. اوس ورور چې اړیکه نیولې وه، پوښتنه داسې وه چې دغه زعفران نه چې چای خلک کوي او څښلی، وایي څنګه دی، جواز لري که؟ ترکارۍ کې هم حرام نه دي. تاسو سره غم دی چې دی زعفران ښه شی دی استعمالوي. البته زعفران چې حرام دي، جادو کول ورباندې حرام دي. دا جادوګران نه چې دا جادو ورباندې لیکي، دغلته حرام دي. نور پچی کې یا په ترکارۍ کې همداسې د هغې استعمالول دا حرام نه دی. ریحان صاحب راځو خپلې موضوع ته راځو، تر څو بل لیدونکي اړیکه نیسي. د تورونو، تهمتونو، بهتانونو لګولو نه د نجات لپاره مسلمانان کومه لاره خپله کړي؟ توبه یو، د توبې پسې خپل ځان ته چې څنګه فکر کوي هغسې فکر به بل مسلمان ته کوي. ځان دپاره چې شی خوښوي، د بل مسلمان دپاره به هغسې خوښوي. څنګه چې په خپل ځان خفه کېږي، په بل مسلمان به خفه کېږي. همدغه څلورې مهمې لارې دي، که دا څوک عملي کړي، بیا دغسې مشکل نه پیدا کېږي. خو ډېری داسې وخت راځي ریحان صاحب چې یو څوک ځان ته څه شی خوښوي، هغه په زړه کې حتما په دې پوهېږي چې بل ته نه خوښوي، ځکه دا د ده خوښي، بیا هم په دې ګناهګارېږي؟ البته مسلمان که دغسې وي، نو زه فکر کوم چې مسلمانی هم داسې ډېره پخه مسلمانۍ نه ده چې بل مسلمان ته په زړه کې ښه نه وي. تاسې وګورئ، نبي کریم علیه السلام څونه مشفق انسان و، څونه بهترین انسان و، چې د آدم علیه السلام نه راواخله او تر قیام قیامته پورې انسانیت ورباندې فخر کوي. یوازې انسانیت نه، فرشتې ورباندې فخر کوي. او الحمدلله زموږ استاد ګران پیغمبر هغه راوځي مدینه منوره بازار ته،
یو چا په چې خرڅوي د مبارک لاس پکې د سکې حدګوري لوندې بل خا د خلکو ته دوکه ورکړي چې دا ګنې تازه دي داسې مه کوه دا اوبه ورباندې مه شینده نو دغنه دینه منې کړې ده صحیح شوه یا یو سړی امام بخاري رحمه الله یو حدیث پسې ورځي هلته یو سړی د لمنې راغونډه کړې ده هسته اسرا اساروي کله چې اسې ونیو لمن کې چې نو دې ته روان شوی ولې هغه ویل راغلی او ماته چا ویل تاسو سره حدیث ته خو ته چاسته دوکه ورکې نو ماته هم دوکه راکې مسلمان به دوکه نه کوي دروغ به نه وایي غیبت به نه کوي بهتان به نه لګوي بیا به صحیح مسلمان یو جنت فردوس ته به ځي که نه یې داسې وچ پوچه جنت فردوس ته تلل اسانه کار نه دی مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام جوړ بخیر زما یو جمپر ده د هغه چرګو پخې دي کې په دغه کې لمونځ کېږي که نه او بل سوال مې دا و چې جمعه ته په داخلېدو په وخت کې هغه سلام څنګه ده ملا صاحب راته وویلې چې سلام واچوئ او بل ملا راته وایي چې نه سلام واچوئ په جمعه په منځ کې ځکه چې څوک په لمانځه ولاړ دی او څوک خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړئ ریحان صاحب راځو د ډېرو پوښتنو ته مهرباني جمپر کې څه جمپر کې د چرګ نښې دي بعضې جمپرونو کې قسم قسم د کارټونانو تصویران یا د حیواناتو تصویران عموما که پرې خبره وکړئ مونځ ورسره کېږي ستونزه نه لري مونځ ورسره کېږي په دې کې ممانعت نشته دی البته په هغه شي کې چې سیرت صاحب محترم په یو بل کلک شي باندې تصویر جوړ شوی وي او بیا په جمپر یا په چش کې لګېدلې په هغې کې بیا مونځ نه کېږي خو که په دې جمپر یا په کورتۍ کې خپله داسې وي دي او څه شي شکل وي یا بڼه کې دغه وي هغې سره لمونځ کېږي ممانعت د دې ورو پوښتنه بیا دا وه چې بعض جمپر کې هغه دننه بڼکونه چې جوړي که نه پروا نه کوي هغې ځکه رنګ شوي وي پاک شوي وي کېږي ورسره یوازې د انسان او د خنزیر د پوستکي نه علاوه که یو بل پوستکی وي اوس د سپي پوستکی دی چا ته په ګوتو ورغی رنګ یې که کولی شي منظور باندې وکړي کورتۍ ته یې جوړه کړي واسکټ ته یې جوړ کړي که نه وکل احاب نزادو بغه فقط طهره یو د انسان پوستکی د کرامت د وجې او د خنزیر چې نجس العین دی د دې نه علاوه نور پوستکي چې دي هغه که د چرګ بڼه کې وي هم پروا نه لري پاکې دي منظور ورسره کېږي بله پوښتنه دویمه پوښتنه مسجد ته د داخلېدو په وخت کې سلام اچول بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي ابواب رحمتك دي بسي سلام واچو چې کوم خلک مانځه نه فارغ وي هغه باندې سلام واچو که ټول خلک په تلاوت مصروف یا ټول خلک په مانځه مصروف بیا سلام واچو کنه مننه ریحان صاحب دا چې د خبرونې د پای شوی دل تاسو مننه کوم مننه سیرت صاحب خدای دې تا کامیاب لري د شمشاد نړیوال ټلویزیون درونو دونکو زموږ د خبرونې وخت هم دومره او تر بیا تر سبا چې ان شاء الله بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغه مو په لوی مهربان رفس پارم هر چیرې چې اسرو جوړ خوشاله اوسئ